بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسې په تېر ساعت کې د دایرو حالتونه یو له بل سره وڅېړل چې دایرې یو له بل سره کوم حالتونه لرل. آیا دایرې یو له بل سره متقاطع وي؟ آیا دایرې یو له بل سره مماس وي؟ البته خارجاً آیا دایرې یو له بل سره متنافره وي، لرې وي؟ آیا دایرې یو له بل سره داخلاً یو له بل سره مماس وي؟ او آیا دا دایره یو له بل سره متحد المرکزه وي که نه وي؟ دغه حالتونه موږ تاسې په تېر ساعت کې وڅېړل، ومو لوستل. اوس هم راځو د دایرې اړوند زاویو ته راځو. په دایره کې مختلفې زاویې موږ تاسې لرلی شو. ممکن چې ځینې زاویې غټې وي، ممکن چې ځینې زاویې کوچنۍ وي، وړې وي. دغه حالتونه موږ تاسې ګورو. دلته یو شکل موږ تاسې ته راکړی ده، د مالټې یا د نارنج شکل وګورو، مالټې شکل وګورو. په دې کې دغه مرکزي حالت ده، دغه د دې دایرې مرکز ده. شاوخوا ته وګورو، دغه شعاع رسم شوي دي. الله تعالی په قدرت سره د مالټه جوړه شوې ده، هغه هم د دایرې شکل لري. په دې دایره کې مختلفې شعاعې دي، ډېرې شعاعې لري چې هغه د مالټې ترې دي یا دړې دي. هغه د دې دایرې چې شعاعې دي، دا شعاعې یو له بل سره مساوي دي. اوس نو تاسو ته وګورئ چې دا مرکزي زاویې ده، مرکز د دې دایرې. دلته په دې ځای کې ځینې زاویې تشکیلیږي، په دې ځای کې هم ځینې زاویې تشکیل شوي دي د شعاعو په مرسته باندې. اوس نو تاسو وګورئ دغه قوسونه مقابل کې د دغو زاویو سره مقابل چیرته ترسیم شوي دي، لاسته راغلي دي قوسونه، لاسته راغلي. دا قوس ده، دا قوس ده، دا قوس ده، دا قوس ده. موږ تاسې قوس تعریف کړی و چې د دایرې د محیط یوې برخې ته قوس وایو. د دایرې د محیط یوه برخه ته قوس. ګوره دا دایرې یو محیط ده که نه ده؟ شاوخوا یې محیط ده. اوس نو له دې ځای تر دې ځای پورې دا یو قوس، له دې ځای تر دې ځای بل قوس، له دې ځای تر دې ځای ټول شاوخوا موږ تاسې ګورو دا قوسونه تشکیل شوي دي. اوس نو تاسې دا وڅېړئ چې دغه زاویه له دې سره څه ربط لري، څه حالت لري له دغه مقابل قوس سره. دلته یې فعالیت موږ تاسې ته راکړی ده. فعالیت وګورو، دلته به تاسې پورتني شکل ته وګورئ او یوه دایره رسمه کوي. په دې دایره کې مختلف قطرونه رسم کوي چې یو قطر مثلا دا ده او بل دا ده. قطر موږ تاسې ویلی چې قطر هغه مستقیم خط ده چې د دایرې له مرکز څخه تېر او د دایرې د محیط بلې نقطې سره وصل کړي. نو موږ تاسې قطر ترسیم کړی و. قطر دا نه منه چې خامخا به دغسې حالت وي. دغه عموده حالت کې هم قطر ترسیمولی شو، په دې حالت کې هم ترسیمولی شو، دلته هم ترسیمولی شو. نو تاسو دلته وګورئ چې څو زاویې، څه ډول زاویې لاسته راځي. آیا دغه زاویې له مقابل قوس سره کوم ربط لري، کوم حالت واقع کېږي، دغه تاسې د فعالیت باندې تاسې کار وکړئ. نو په پورتني شکل ته که چېرې موږ تاسې وګورو، د یو قوس اوږدوالی موږ تاسې راخلو. د دې قوس اوږدوالی تقسیموو د دایرې په محیط باندې. د دایرې شاوخوا چې ورته وګورو، دغه ته موږ تاسې دایرې محیط وایو. نو د دایرې محیط یا د دایرې ټول پراخوالی څو درجې ده؟ 360 درجې ده. د یوې دایرې محیط یا د یوې دایرې پراخوالی ټول 360 درجې ده. اوس نو که چېرې موږ تاسې ورته وګورو، دا قوس اوږدوالی یا پراخوالی راواخلو، تقسیم یې کړو په چیش باندې؟ په ټول محیط باندې. یا داسې هم ویلی شو له ټول محیط څخه موږ تاسې دغه یو قوس ځینې راخلو. کسر موږ تاسې داسې ویلی که نه ویلی؟ تعریف کړی مو داسې کسر چې یو شی په څو مساوي برخو باندې وویشو، له هغه څخه یوه یا څو ټوټې موږ تاسې راخلو. نو اوس دغه موږ تاسې دغه دایره په څو مساوي برخو ویشلې ده؟ په 360 مساوي برخو باندې ویشلې ده. په څو باندې؟ په 360 مساوي برخو باندې ویشلې ده. له هغه څخه دا مقابل قوس راخلو، دا قوس راخلو، دا قوس راخلو، دا قوس راخلو، دا بل قوس راخلو. نو اوس موږ تاسې ګورو، وایي د دې تعریف ته راځو. وایي هغه زاویې چې راسې د دایرې په مرکز پروت وي. راسې چیرې پروت وي؟ د دایرې په مرکز باندې پروت وي. راسې د دایرې په مرکز باندې پروت وي. راسې چیرې پروت؟ د دایرې په مرکز باندې پروت وي. راسې د دې زاویې چیرې پروت دي؟ وایي هغه زاویه چې راسې د دایرې په مرکز باندې پروت وي. دغه زاویې ته ګورو، د راسې مرکز چیرې ده؟ راسې چیرې پروت ده؟ راس هغه په دې مرکز باندې پروت دی او زولې یې د دایرې شعاعې وي. زولې یې د دایرې څه دي؟ شعاعې دي. نو ګورئ، یوه شعاع دا ده، بله شعاع هم دغه ده. د دې شعاګانې وي.
مرکزي زاویه بلل کېږي. دې ته موږ تاسو څه شی ورته وایو؟ دې ته مرکزي زاویه ورته وایو. یا د AOB د څه شي د AOB دا زاویه ته موږ تاسو ګورو. دا زاویه که چېرې د AOB په زاویه سره نومولی شوه یا همدارنګه د کوچنۍ A په واسطه زاویې په واسطه باندې هم نومولی شي. په سر باندې موږ تاسو اته علامه ورکړو. دا د څه شي معنا ورکوي؟ د زاویې معنا ورکوي. نو اوس په دې حالت کې موږ تاسو ګورو چې د قرارداد له مخې څخه موږ تاسو وایو چې دغه زاویه چې کوم مرکزي زاویه لاسته راځي د دې زاویې پراخوالی د مقابل قوس سره مساوي ده. د دې مرکزي زاویې چې په مرکز کې واقع ده د دې پراخوالی د مقابل قوس سره مساوي یا برابر ده. دلته اوس موږ تاسو ګورو یو مثال یې موږ تاسو ته یو بېلګه یې راکړې ده. یو بېلګه راکول شوې ده. په دې بېلګه کې وایي تاسې دغه مثال تاسې حل کړئ. په دغه مثال کې که چېرې موږ تاسې ورته وګورو وایي که د مرکز یې په چېرې واقع د 0 R په دایره کې وګورو موږ تاسې لوی قوس دی د میجر په نامه سره او همدارنګه کوچنی قوس بیا د مینر په نامه سره موږ تاسې وګورو. وایي که چېرې په دې د یو دایره کې لوی قوس د کوچني قوس 15 برابره وي هغه لوی قوس دغه قوس ګورو. دا ته موږ تاسې لوی قوس ورته وایو، میجر قوس ورته وایو، میجر بریکټ او همدارنګه د دې بیا شی مینر بریکټ یا کوچنی قوس ورته وایو. اوس نو په دې دواړه قوسونو کې ورته ګورو وایي دغه قوس لوی قوس د دې کوچني قوس 15 برابره وي. څو برابره وي؟ 15 برابره وي. نو د کوچني قوس او د لوی قوس او د هغې مرکزي زاویې اندازه تاسو پیدا کړئ. اوس نو موږ تاسو ته ګورو د دې لوی قوس هغه مرکزي برخه موږ تاسو ګورو چې هغه مرکزي برخه به څومره وي. هغه موږ تاسو په لاس باندې راوړو. وایي که چېرې موږ تاسو وګورو دلته په دې ځای کې وایي کوچنی قوس د PQ په نامه سره موږ تاسو نوموو. وینئ دا کوچنی قوس موږ تاسو د PQ په نامه سره دا مساوي کوو. دا کوچنی قوس په X سره موږ تاسو مساوي کوو. نو لوی قوس به موږ تاسو داسې وګورو چې که چېرې وګورو چې د PAQ دغه لوی قوس میکزیمم قوس مینیمم او میکزیمم. اوس نو که چېرې موږ تاسو دا لوی قوس پراخوالی لاسته راوړو د دې لوی قوس پراخوالی موږ تاسو په دې طریقې لاسته راوړو چې د ټولې دایرې پراخوالی څو درجې ده؟ 360 درجې ده. د 360 درجې چې موږ تاسو دا قوس تفریح کوو. د دې قوس موږ تاسو په چی سره نومولی وو؟ په X سره مو نومولی وو. نو X به موږ تاسو تفریح کوو. دلته ورته ګورو چې وایي د PQ قوس یا د PQ زاویه جمع د PAQ PQ جمع PAQ دا دواړه که چېرې موږ تاسو سره جمع کړو حاصل به څو لاسته راسي؟ 360 درجې موږ تاسو ته لاسته راسي. اوس نو ګورو موږ تاسو د PAQ دا قوس کوم موږ تاسو لرو یا دغه زاویه موږ تاسو لرو دا موږ تاسو یا میکزیمم قوس موږ تاسو لرو دا مساوي کېږي په چی سره؟ د دې قوس په 15 برابره سره. په څو سره؟ په 15 برابره سره. یعنې مساوي ده د چی سره؟ 15 برابر د چی شي؟ د PQ له قوس سره یا PQ هغه مینیمم قوس بریکټ. اوس نو موږ تاسو راځو که چېرې دغه دواړه دا قوس او دا لوی قوس سره جمع کړو. لوی قوس مو PAQ ده یا همدارنګه موږ تاسو ته X هم ویلی شو. دې قوس موږ تاسو X ویلی شو او دې ته موږ تاسو ته چی ورته وبخښئ دې قوس موږ تاسو کوچنی قوس ته موږ تاسو X ویلی وو او دا لوی قوس د دې قوس څو برابره ده؟ 15 برابر ده. د X 15 برابره ده. نو X جمع 15X X جمع 15X دا دواړه سره جمع کړو څو به شي؟ حاصل به څو لاسته راسي؟ 360 درجې به لاسته راسي. 360 درجې به موږ تاسو ته لاسته راسي. ښه اوس نو د مساوات دا طرف موږ تاسو سره جمع کوو X یو X او 15X سره جمع کړو څو به لاسته راسي؟ 6X به شي. او د دې ټول مساوات دا بله خواته څو لرو؟ 360. موږ تاسو یو X پکار ده. څو X پکار ده؟ یو X پکار ده. نو یو X ته ګورو
چې دواړه خوا د مساوات په شپږ باندې تقسیم کړو، دا خوا هم مساوات په شپږ تقسیم کړو، دا هم په شپږ باندې تقسیم کړو، ایکس شپږ بل شپږ سره اختصاص دې خوا د مساوات په دې خوا په چې لاس راسي ایکس او 360 چې موږ تاسو په شپږ باندې تقسیم کړو حاصل به 16 راسي 60 درجه موږ تاسو لاس راسي 60 درجه چې شي ایکس پراخواله موږ تاسو کوم د کوسته ایکس ویلې نو د ایکس پراخواله یا د پی کیو کوس پراخواله څومره لاس رااله 60 درجه نو موږ تاسو دلته ویلو چې د مرکزي زاویه پراخواله د مقابل کوس د پراخواله سره مساوي ده نو چې مقابل کوس موږ تاسو ته 16 رااله 60 درجه نو معلوم ده دغه زاویه موږ څو درجه ده 60 درجه موږ تاسو ته لاس رااله صحیح شو اوس نو دغه زاویه موږ تاسو ته لاس رااله 60 درجه لاس رااله یا د پی او کیو پی او کیو مساوي په څو سره ده ایکس سره یا مساوي په څو سره په 60 درجه سره مساوي اوس راځو موږ تاسو د پی ای کیو موږ تاسو ویلو چې پی ای کیو څو چنده ده د ایکس پنځه چنده کنه نو موږ تاسو لیکو چې پی ای کیو په ځای باندې لیکلای شو 5 ایکس هم لیکلای شو نو 5 په خپل باندې لیکو ضرب د ایکس په ځای باندې څو لیکو ایکس موږ تاسو اصل لاس څو راغلی ده 60 درجه لاس راغلی ده اوس نو 5 ضرب 60 حاصل به څو لاس راسي 5 ضرب 0 0 5 ضرب 10 نو د بل قوس په میکسیمم قوس په موږ تاسو څو لاس راسي 300 درجه موږ تاسو د بل قوس په موږ تاسو د پاسه قوس ده د پرخواله به څو درجه لاس راسي 300 درجه یا داسې هم ویلای شو دغه زاویه چې وګورو دغه زاویه پرخواله به ټول څو 300 درجه وي اوس که چیرې موږ تاسو بیا هم شک رالویږي دا به څو رقم د برابر کنه وي 300 جمع 80 سره جمع کې څو بسي 380 درجه به موږ تاسو د دې زاویه پرخواله لاس راسي د ټول مکمل دایره محیط موږ تاسو له څو درجه ده 380 درجه د دې دایره پرخواله نو موږ تاسو د دې قوس تاسو ویلای شو چې دا زاویه پرخواله مرکزي زاویه البته مرکزي زاویه پرخواله مساوي ده د مقابل قوس له پرخواله سره د مقابل قوس له اوږدوالي سره مساوي ده هغه که دا زاویه راخلې دا زاویه به مساوي له دې قوس سره او دا زاویه پرخواله به مساوي له چی سره له دغه قوس سره به مساوي دویم مثال راکول شوی ده دویم مثال ستاسو کورنۍ وظیفه ده سره له لاندنۍ پوښتنې سره ډېر واضح او ډېر ساده راکول شوی ده چې موږ تاسې یوه زاویه لرو بله زاویه لرو دا زاویه موږ تاسې دوه زاویو په مرسته سره موږ تاسې چې د دې حاصل لاسته راوړو چې دا دلته ګورو موږ تاسې راکول شوي دي د کې او اس زاویه پراخواله څو ده 1.5 درجه راکول شوی ده دغه زاویه پراخواله څومره ده 1.5 درجه ده او همدارنګه د ای او جی چې شي ای او جی د دې زاویه پراخواله څو راکول شوی ده 2.8 درجه راکول شوی ده چې دغه زاویه مثلا کې بدله ای کا دغه 2.8 درجه سره اوس نو وای تاسو دغه نور حالتونه په لاس راوړئ چې د ای کې زاویه د ای کې قوس په لاس راوړئ همدارنګه د اس جی قوس د اس جی زاویه په لاس راوړئ کې جی او اس کې دغه قوسونه په درجه یا د دغه زاویو پراخواله تاسو په لاس باندې راوړئ تیار حل شوی ده په دې باندې به تاسو کار وکړئ همدارنګه سره له دغه لاندنۍ پوښتنې سره دې باندې تاسو مکمل کار وکړئ انشاءالله ستونزه به نه وي نو موږ تاسو د دایرو اړوند زاویو موږ تاسو وڅېړلې چې د مرکزي زاویه په هغه حالت کې لاسته راځي چې د زاویې مرکز یا د زاویې راس دایرې په مرکز باندې واقع وي نو موږ تاسو وایو چې د دې مرکزي زاویې پراخوالی مساوي کېږي له چی سره د مقابل قوس سره نو هغه که دغه زاویه وي که دغه ټوله زاویه وي که بله زاویه وي که مرکزي زاویه وي د دې پراخوالی چې ده مقابل قوس سره مساوي کېږي نو دغه حالتونه موږ تاسې وڅېړل او یو بله خبر که چیرې بیا هم تاسې غواړئ چې له دې څخه علاوه ځینې نور درسونه دي چې هغه د ریاضي مربوط دي همدارنګه د فزیک مربوط دي یا ځینې ابتدایي ریاضیانې دي او همدارنګه ځینې نور داسې ویډیوګانې دي یا ځینې نور داسې موضوعات دي چې موټیویشنل دي یا تشویقي موضوعات دي یا مثلا ځینې کسان سره دا تشویش پیدا کېږي چې زه ولې ریاضي نشم زده کولی یا مثلا زما حافظه ولې کمزورې ده
ځینې داسې مختلف مسایل دي هغه زما په یو بل چینل دی یوټیوب چینل هغه کې تاسو تعقیبولی شئ زه دلته ادرس درته راوړم دا ادرس ده په یوټیوب ته ورسئ رحیمي سپیس عبدل سپیس رحیم دغه به ورکړئ زما خپل انځور باندې لګېدلی دی زما خپل عکس ورباندې لګېدلی دی له دغه چینل څخه تاسو کولی شئ دغه ادرس ته ورسئ او له دې څخه مختلف ویډیوګانې تاسو هلته لیدلی شئ هلته تعقیبولی شئ داسې مختلفې ویډیوګانې دي د ریاضي فزیک د ارواپوهنې یا روانشناسي مختلفې ویډیوګانې موږ تاسو لرو هغه به هم تاسو تعقیبولی شئ بیا هم که چیرې په دې درسو کې یا په نور درسو کې کومه ستونزه وه نو انشاءالله خدمت مننه